بسم الله الرحمن الرحيم زب وزي لك وزي ده خداي فغزب بجي ده اختبي الله دي ده بشر فجهنم كي وزي او زما پر ده قرآن يقن دي زما دي ده خداي بزاق قسمي چه ده بشر سر ده قرآن مطابق خداي فجهنم كي سوزي دی وای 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 خدای پاک وای چې تاسو په عقیده کې د دوستی مکوئ په عقیده کې څه معنا لري لوڼې دې په خراب کړې ناموس دې په خراب کړي سپین ږیرې دې په خراب کړه مساجد دې په ونړول پر چنګو باندې ستا ناموس د دوی ناست دی د دوی پر چنګو باندې دې خپل ناموس کښېنوي او ته وایه دا چې خدای پاک نه ښیي ستا د مؤمن ولس د مجاهدینو په مخ کې قرآن کریم په چکر کې نواچوي خدای څه پوهیږي غیرت تر داسې ځایه پورې ورسېدی غیرت تر داسې حاله پورې ورسېدی صحابي مبارک پرې ایستلی وو یار یې پر یوه طرف واړوي بیا پر بل طرف واړوي ورته هره خوا چې مې پرې باسه پر خدای مې ایمان دی هغې خوا ته مې و خدای ته رجوع ده زه د دې دینه سنا اوړم سبحان الله سبحان الله قرآن الكريم كيف بل آيات الله جل جلاله يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون وإيه كسان تاسي مؤمن آياس تاسي خبل فلرنة تاسي خبل ورنة دالا دزان باداران مقر جوي إن استحبوا الكفر على الإيمان كي كفر بر إيمان من جخوشو بيالا دغفل روبا قولا مكوي بیا دا خپل ورونه چې د خپلې مورکۍ سره پیدا شوي د دغه په قول باندې نامه کوي ومن يتولهم منكم فأولئك هم هوای که چا هر چا دغه کار وکړي هغه ظالمان دي خدای وایي زه به جهنم ته واچوم ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا استغفر الله یو عالم ما په خوب ولیدی هغه اوس مړ دی نوم بیا ناست وو دغه آیات کریمه د ده د مرګ وروسته ما په خوب ولیدی دغه آیات کریمه زه وو یو بل زما استاذو دا مې ورته تلاوتوي ترا کثیرا منهم یتولون الذین کفروا مبارک الاسلام ته وایي وایي ډېر به د دوی چې ته وویني چې دوی د کافرانو سره دوستي کوي د کافرانو پر چنګو باندې ناست یم لبئس ما قدمت لهم انفسهم بد دی الله وای دغه چې د دوی خپل ځانو ودي ته را مخکې کړی دي انسخط الله علیهم چې د الله پر دوی باندې غضب و قهر دی وفي العذاب هم خالدون او دوی په عذاب کې د خدای هم مبتلا یي دغه آیات سر ما ورته وایي زما دا بل استاذ دا بل هغه دا راته وویل ولو کانو یؤمنون بالله که دوی پر خدای باندې ایمان درلودی والنبی پر نبی ایمان درلودی وما انزل الیه هغه چې پوهدی نبی ته را نازل شوي دی الله وایي چې پر هغه باندې ایمان درلودی ما اتخذوهم اولیاء دوی به دا کافران د ځان باداران نه وی ګرځولي او د کافرانو پر څنګو به نه وی ناست ولکن کثیر منهم فاسقون ډېر د دوی څه چې دي هغه فاسقان دي د خپلې لارې سر اوښتي دي استغفر الله خدای دې پر مسلمانانو باندې رحم وکړي الله دې پر مسلمانانو باندې رحم وکړي څودر څوبه بده یو څودر څوبه نه پوهیږو څودر څوبه د دین په دښمنانو باندې نه پوهیږو محترم مسلمانانو که په افغانستان کې یاست که په پاکستان کې یاست د الله پر لحاظ مسلمانان پر مجاهدینو باندې بدنومان مه یږدئ د خدای څخه وبیریږئ د دغه پیغمبر څخه وشرمیږئ تور ته ګوره جهاد خو نه کوي د دین د دښمنانو مقابله خو نه کوي نو مجاهدینو ته ولې په بده سترګه باندې ګوري مجاهدین ولې خراب کسان بولي پر مجاهدینو باندې ولې بد وایاست هر بنا مسره ولاړیږي خنزیر ته بیا ته راولاړیږي بیا وایي وایي دا مسلمانان دا مجاهدین وایي د اسلام رنګ ور بد کوي ظالمه د اسلام رنګ خو تا ور بد کوي چې لور دې په سکول کې ده قوم
دی په بینا موسی اخته کړی دی مسلمانان دی په بینا موسی باندې اخته کړی بنا موسی خطه دا خو مجاهدین دی دا خو د ناموس دفاع کوي دا خو د قران څخه دفاع کوي یو بل یو بیره ولاړ شي پیدا خواران دا نه خبره دی دا مشران یې ګور چې څوک دی دا خواران وای بیخي نه خبره دی د دې وطن پر کوم لور په کوم لور باندې روان دي د دې دغه پر کوم خوا باندې روان دي خواران د بل په ور کې سوځي دا کمزوري کمزوري وای ډېر د زړه سوي دي عجبه دا ده چې الله جل جلاله وای ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات وای هغه کسان چې د خدای په لار کې مړ شي هغو ته مړه لا مه وایاست بل احیاء ولكن لا تشعرون هغه وای ژوندي دي خدای وای زه شکر کوم دی وای وای دا خواران چې دا بيخي برباد شو نو وسط دې ظالم ته وګور نو دا خو نېشنلې دي دا خو کمونستای دی دا خو پرچمای دی دا خو يهودي يهودي بچای دی دا خو د خلکی بچای دی دا خو د دې خو هدایت هم نه نصیب کیږي دا زموږ ایمان دی دا زموږ یقین دی دا د الله جل جلاله امتحان ته بغاره اجد الله جل جلاله څنګه وای دا هم د مولا امتحان دی دا د الله ابتلا ده چې بیا زموږ پر اسلامي دولتو باندې کافران راغلي دي او الله به موږ ته امتحان اخي الله جل جلاله څنګه وایي ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم الباساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين امنوا معه متى نصر الله وای ای مؤمنانو ستاسو داسې ګمان دي چې بس به موږ جنت ته ځو ولما ياتكم الله يفتحش خونه دي راغلي مثل الذين خلوا من قبلكم اغه چې مخت کسان ستاسو تیر سوي دي به هغه رقم تکلیف پرتاش نه دي راغلي مستهم الباساء والضراء وتكلفوه مشقته وزفل مشقتنا فراله وزلزلوا عجز اسوا حتى يقول الرسول ده وقت پیغمبر بوويله رسول ده وقت بوويله والذين امنوا معه متى نصر الله دونو بتکلیف باندې رالی چې ده وقت پیغمبر بدا ویل ول ده خدای نصرت کله دی ته الله کو مکه راځي الله وای الا ان نصر الله قريب وای ای ده خدای نصرت دی نږدې دی ژر بدر باندې راشه مسلمانانو صبر وکړئ نصرت را روان دی دا پته شاهد ده دا بیان شاهد دی دا مسجد چې زپ شناست دا شاهد دی چې دا کافرانه ماتیږي دا به ټیچ سترګې مړې سترګې د دې لاس پوسی به هم ذلیل خبيث خوار د دې وته نو خدای پاک شری ته بل ځکه د سرج عن کبوت سر دی الله جل جلاله وای الاسلام میم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون الله پاک وای وای د خلکو داسې ګمان دی چې دوی پریشو ولسی ای یقولو آمنا چې دوی په قدغه نه وایي چې موږ مؤمنان یو بلا به په دې څوک کار نه لري وهم لا یفتنون الله وای پر دې به زه خپل امتحان نه راولم ولقد فتنا الذين من قبلهم الله وای په تحقیق سره ما امتحان راوستلی دی پر هغه کسانو باندې چې دوی زمخت خدای پاک وای ما تیر کړی دی پر حتی پر صحابه کرام باندې ما امتحان راوستلی خدای پاک وای دا د خدای ابتلا ده دا د الله امتحان دی چې کافر پر تابانی مسالته دی او دوی خپل دښمنۍ سره شړي یو امتحان یې دغه دی چې دوستي ورسره کوي کې نه ورسره کوي بل امتحان یې دغه دی چې پر جسر یې ولې کې نه ولې نن مې د مجاهد جوړیږي غازی جوړیږي شهید جوړیږي کیا الله وای فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن المنافقين ولا يعلمن الكاذبين الله وای خامخابت هغه کسان چې دوی رښتیا وایي چې دوی وایي موږ مؤمنان یو الله وای هغه کسان به زه پیژنم ولا يعلمن الكاذبين درواغ جنان به هم معلومون اری وای وای زه به داسې پر دین باندې سار ورکم نه نه ورک چې بی باوند پر سار باندې ګرځي لاندې ټانګان درته ګرځي د دین دشمنان په قوت او په استعداد کې دي ته د یو مات راکټو د یو مات سلاسر وروزه نن د خدای و امتحان ته سر چټک ونه سر تاسو خو نه خلاص یې جوړ زما لالی شیرین پیغمبر الله مجدد په برکت و بخشه الله مجدد په شفاعت باندې و بخشه شیرین پیغمبر زما دستور ګتور پیغمبر هغه وتی پر مخه د جهاد ګرځونه پراته و او ته په کور کې نه استې خریه چې سی او پات کوم لا هم در سره یو ګور چې دا څنګه کیسې او پستور کې ویني چې امریکایان دي پستور کې ویني چې انګریزان دي یو رقم کافر دی لانه امریکایان فرانسویان انګریزان هالنډیان
امریکایان کاناډایان رقم رقم کافران دي یو چاته خود ووزه تدر خپل چې بخیر پر تل چې در پیغمبر علی اسلام پر خدای ګران یاوه تا تاونه خدای پریږد یا په والله او په بالله کې پریږد کور زاخرت ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو اخباركم الله وي خامخابه تاش من امتحان تاتهم جزستا اسم مجاهدين او صابرين جزستا سو في جنم تشوك صبرك وتشوك جهاد قوي ام حسبتم ان تدخلوا الجنه الله ويستعزك مالك تمر بجنات تستعز بجنات تزي ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم يعلم الصابرين الله الله اغك سانش هغ جهاد في استعز او صابران دي اغ بس بتاش كني في تحش نس كده داش نس كده لك خاب خاب بتاب امتحان ده خداي رزق ولا نبلونكم بشيء من الخوف الله خاب خاب بتاش بان امتحانكم دبير بير بدر بان رزق والجوع لوجه بدر بنجراسي ونقص من الاموال في سيبدي كميجي والانفس شهدان بدر كوره وركه والثمرات باغونه بدي وشيجي كحتي بدر بنجراسي وشكلي بدر بنجراسي دا كرو تكليفون برا پاکستان منجرالا ام بيرا دفندي كثران سربير تهيري مني گرزي ام وجي دي خوارا ام مالون دلاسة وركلا ام شهدان كيجي ام باغونه وچسوا بارانون سربير پر بندي بانسو امتحان دا خداي دي زانور تتنگ افغانه زان تنگ دخونه استعداد خدای دې پکښ یشي دینو کپتا کې استعداد نه وای په ټوله آسیا کې روسان چا نکرم الله ستاسو پر لاسو باندې مات کړ خو استعداد خدای دې کړی دی قوت خدای دې کړی دی چې امتحان در باندې راولي زانور تتنگ ول وجه ته زان تنگ کافران خو چرچی کوي نو خدای دنیا ده نو کافران دې خپل بازی کوي تجارت د خپل خوراکونه کوي پر تاسو باندې به تکلیفونه چې راځي پر صحابه کرام راغلي دي زما ورونه کوم مسکین دي د صحابه او بچوک مسکینان و حضرت عمر صاحب مبارک علیه السلام د کور راووتی چې کتل حضرت ابو صدیق صاحب مبارک یو ځای ولاړو حضرت عمر صاحب مبارک بل ځای ولاړو هم د کور راوتلی وو مبارک علیه السلام ورته ویل ول څنګه راوتلی یا ول وجه یا رسول الله مبارک علیه السلام دی د دې در سر قربان سم الله مجد ضيف شفاعته بخشي الله مجد ضيف محبته بخشي ويا رسول الله وجيون اغا حضرت ابو بكر صدق صابو جد رسول الله پر میراث باندې اول دای کشه نستی تخبل سید الانبیاء پر زای باندې خدای کشه نوی پر اغا منبر چې شایسته جانا ناشتو پر اغا منبر چې محمد علی صلوات و سلام ناشتو پر اغا باندې به حضرت ابو بكر صدق صابو مبارک کشه نستی دای وجی ورا وتلی ود کور سم اغا حضرت عمر صابو مبارک چ په ورځ د اخرت یو حدیث شریف مالی درې دی یو حدیث شریف کې وای په ټول خلکو کې چې الله جل جلاله پرستل اس باندې عمل نامه ورکی حضرت عمر صاحب مبارک ته ورکی وای دا چې تجلی جن فرد کې لکه د مرګ غوندې د دې مخه سي الله مجھے د شفاعت کې وبخشه خدای مجھے د درستر قربان کې الله مجھے وبخشه د دې مړونه خدای و غیرتمن خدای و فتن خدای خو هغه ډول تاسو چیش کوي مړو تجارانو تاسو چیش وکړه پیسې تاسو څه په وکړه تاسو وعذاب ته ګوره خدای څنګه وایي والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم الأحباب وي أغا كتان جدي سرزر و سبنزر زخيرة كي أغا كتان جدي دالر و بيسي و كالدار و أقواري زخيرة كي ولا ينفقونها في سبيل الله دا الله بلار كي ننفق كي الله وي فبشرهم بعذاب أليم الله وي دربناك عذابا نزيري واركم يوم يحمى عليها في نار جهنم الله واي ويتوخت بدغ الدنيا دغ دي بي سي دا بينكو كي تبرتي دي دا دوي چه فكالكوليتر من حسابونه كي الله واي دا بي سي په جهنم كي برتي او هغه بس رس کر واټر سي فتقوا بها جباههم الله واي دي تنجار بفور وداغم وجنوبهم بغلون بفور وسوسم وظهورهم ملاي بفور وسوسم هذا ما كنستم لانفسكم فذوقوا ما كنتم تكرزون الله وای دا اغدی چې ما تاسو د خپل ځان لپاره ذخیره کړی وی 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 څه کوي خدای څه کوي چې سما او ستا په قران باندې پسخان وواڅو ته په سي حسابې تر اوسه نه خوري ته په پراډو بلند کو زر کیس پرې ځي ته مسلمان یې تم پر محمد علی صلوات و سلام باندې کلمه وایې تم وحج ته روانې
پر جی جہاد نہ کی وہ نہ پلی حج تروان دی پر جی عیل جہاد چھ پر نرو پر شد من جی وز پرس دی چنگ بلا نہ پرس کی جی چھ پر قرآن جی پسخندوال کی جی پر جی عیل چھ پر مبارک علی صلات و سلام جی پسخندوال سو خدا دی حساب در سر وکی تاسے سر یو زی کوئی تاسے پر جی بانی تپری جی اللہ بی حساب در سر کوئی خدای څنګه وای ورته وګوره یا ایها الذین آمنوا ای هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی دی من یرتد منکم عن دینه هر څوک چې په دې کې د خپل دین څخه واوښتي فسوف یأتی الله جرد الله و یو ځل به پیدا کما الله وای فسوف یأتی الله جرد چې الله براتک وکي بقوم په یو ځل سره یحبهم چې الله به دوی سره محبت لري و یحبونه او دوی به د خپل رب سره محبت لري اذلة علی المؤمنین پر مؤمنانو باندې به ډیر أعزة على الكافرين فالكافران من يبدير سخد رزي يجاهدون في سبيل الله تخضع طلار كي بجهاد كي ولا يخافون لومة لائم نتشاف ملامتي وبروان لري كده ترست لهم برجدي كده تحشد قد لهم برجدي الله واي واي بجي من يبروان لري ذلك فضل الله دا فضل تخضع دي يؤتيه من يشاء وأغا تشاتي وركي تشاغا تخضع خشي والله ذو الفضل العظيم الله د د د د غټ فضل خاوندی دغه چې ډله به خدای پیدا کړي سبحان الله مجاهدین دي مسلمانه مجاهده دغه دې بس ده چې الله وای زه ستاسو سره محبت لرم او دې زما سره محبت لري محب و محبوب خدای د دې محبوب دي دې د خدای محبوبان دي دغه محبت دې بس ده د چا په پراډو کې چرت نه و د چا په لټ کوزر کې چرت نه و د چا په پیسو کې چرت نه و راسي د خدای سره ګټه یې زده کړي راسي د خدای سره معاملې وکړي الله څنګه وایي یا ایها الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارة تنجیکم من عذاب الیم و ای هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی دي زه یو داسې تجارت تر وشایم چې د دردناک عذاب څخه خلاص شي کشر زبانه زما محترم زبانه ای قوی پسرت بنجی تکړه زبانه ای هاغه زبانه چې ستا پر وزو باندې تکواله چې تا اشته د دورا کیږي وشه ته سکیل په ولاړې وچلې هغه تا ته خدای څنګه وایي وای هل ادلکم علی تجارة تنجیکم من عذاب الیم وإذا التجارة مع ملاد روشة يما جدا خداي ده دردناك عذاب سخلاسية تؤمنون بالله پر خداي من إيمان ولري ورسوله زما پر رسول من إيمان ولري وتجاهدون في سبيل الله تخداي فلارك جهاد وكي بأموالكم وأنفسكم فخفلوا مالو فخفلوا جانو بني ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون الله وإذا ستيدة پار خير دي كتاش بويجي تجارت ما رسر وكا معمل رسر وكا پس بن مخ د خدای په حضور کې ور ور پاسې ځه زه خو دې شو وایم چې یا الله ستا پر دین نه داسې ټک ټک چې په ورځ اخرت سم ټوټه راپورته کړ ته محمد علی سلام پر بغل می خدای و درو ستا په لار کې جهاد کړی دی ستا د پاره راوتلې دی پر نازنین مخې ګرځونه پراته و په احادیث باندې ثابته په نونو غزاو کې مبارک علی سلام په خپل وتلې دی سست سړی د خدای نه دی خوښ بی غیرت د خدای نه دی پکار بی غیرتان خو ډیر ګرځي کار خو مړونه کوي میړه سړی د خدای خوښ دی ځوان ډیر ګناي وبدي کړي مسلمان ډیر ګناي وبدي کړي ورسه د خدای سره معامله وکم په پاک نت باندې وروزه الله به جسته ستا و جنت ته واسطه یې دا خود افغانستان دا والیانو خبره نه ده دا خود پاشقان او د منافقان خبره نه ده چې دی به مسلمانانو باندې پسخند وي وای په ولاس کې جنت ورته جوړ کړی جنت خو خدای جوړ کړی دی کافر معامله خو خدای وای وای ان الله اشترى من المؤمنين اموالهم وانفسهم الله وای ما د دې مؤمنانو سره د دوی روپۍ د دوی پیسې او د دوی ځانونه ما جنرانی ولې دي بان لهم الجنه چې دې ته خدای وسه جنت ورکوم دا د دې دنیا می جن رانیول او د دې بدنونه می جن رانیول په بدل کې د چشي د دې جزدي د جنت ورکو خدای وای چې وځي پیدا یقاتلون فی سبیل الله د الله په لار کې به جهاد کوي فیقتلون دې به نور وشته دې به نور د جهنم کندې ته ورپوري وي او یقتلون دې په شهادت باندې رسیږي الله وای وعدا علیه حقا الله وای دا وعده پر ما باندې حق ده
في التوراة وإدا وعدنا في التوراة كهم دغس كدوا والإنجيل فإنجيل شريف كم دغس وعدا وركدوا والقرآن فقرآن الكريم كم دغس وعدا ذم الله هو ومن أوفى بعهده من الله كشاد خداي فدغ وعدا من يوفى وكلا فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم الله هو كدغ وعدا من يشاء وفى وكلا زما فردين يسر قربان كي زما فدين كي بيسي ووالي زما فدين كي دا مجاهدين سر شو وكلا غازيان كي بيسي وكلا أسلحي مجاهدين تورا نیوله د ایتمانو د مجاهدینو پر شهیدانو پر ایتمانو پر سرو باندې لاسونه تیر کړه او د مجاهدینو پر کورنۍ باندې پیسې وویشلې او د خدای په لار کې په خپل ودرېدل الله وای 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 دغه معاملې زیری وکړه الله وای د جنت ورتور کوم مسلمانانو څنګه جهاد نکوي څنګه د خدای په لار کې نه درېږي ولی لا نکوي عشق دی بندي عشق څه پیسے مت سے شدر وکی خبروت بھئے بیا با دی بچان چڑچے پکسو ہوئے پا جہنم کی بسوزے پا قبر کی بپروتے و خدای مزا زامون چکو وما زا اولاد چکو وما ما یواری و دی دنیا تو برواستا و چستا پر دین منی زا قربان سما او ستا خدمت وکم اللہ و نور دی وقت دیرس دغه دی وخت دی دغه میاشت دی دغه کلونه دی وخت دی جهاد د خدای په لار کې وکړه ونیسه خدای بیا به دا کافران نه یې بیا به په جهاد کې څه د جهاد ځای به نه در پیدا کېږي نن د کافر خدای وکور ته راوسری دي ته لا نه وروسې ته لا پر دې قرآن سر نه ورکوې ته خو حضرت حمزه صاحب مبارک ته وګوره دې ښایسته شهیدانو ته چې پر دې دین باندې قربان شوه څنګه خوشبویي یې ځي څنګه ژوندي دي الله جل جلاله څنګه وایي والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله اغه کسان چې دي مؤمنان دي او هجرت کوي زما په لار کې او جهاد کوي زما په لار کې باموالهم د دې په خپلو پیسو باندې او انفسهم په خپلو ځانو باندې چې دې پیسې زما په لار کې وي او ځانونه زما په لار کې قرباني اعظم درجه عند الله د خدای په نیز باندې هغه دا غو درجه ډیره غټه ده و اولئک هم الفائزون الله وي په اخرت کې هغه کامیاب دي ورته وګوره وجه تاکیدات ته یبشرهم ربهم الله وای وای دوی رب و دوی ته زیری ورکی برحمت پر رحمت سره الله وای وای و زیری ورکه چې زما رحمت دی پر تاسو باندې و رضوان رضا د زما و جنات لهم فيها نعيم الله وای زما جنتونه دی په دغه جنتو کې بد دي د پاره نعمتونه یي مقیم ته هغه ځای کې بدوی وي خالدين فيها ابدا امشاو په دې جنت کې ان الله عنده اجر عظيم ورته وګوره کوچنی درجه ده دا دون تکلیفونه دا دون المنزونه کوو دا دون عبادات کوو دا جارو دا ذکرونه کوو دا قرآن کریم وی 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 سل د زرگر یو دگه گر یو واری ده چه اللہ در سفق و شاله کیجه احادیث دا اندر توائم در روان احادیثون پا داغه کیجه دا جهات پا برکات کیجه اغه آسان باندې خدای قسم اخی چې دی په جهاد کې ولاړې والعادیات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فاثرن به نقعا فوسطن به جمعا الله هو اسما دې په هغه آسان قسم وي اے مسلمان دا اغه آسان سره له خدای محبت چې د خدای په لار کې ولاړې وای په هغه آسان مې دې خدای وای قسم وي چې د دوی د پښو سره د اور په چرته پورته کیږي چې په دې دشمن باندې روانې د هغه ټکهار یې دا اشری دا تیز چې څغلی په دې ډبرو کې د دې لاندې په دې شنګرې پرې هغه شی ور مشتولې د وسپنې چې شی بولي نه علی بولي چې شی بولي دا کور مشتولې الله وای دا غسه چې دا ورونه پورته کیږي وای په دغه آسان دې زما قسم وي هغه آسان مې د قسم الله وای چې په سهار وخت پر دشمن باندې روانې پر کافر باندې روانې مجاهدین سربیره باندې سپاری او پر دشمن باندې ورسه فاثرن به نقعا فوسطن به جمعا الله وای پر دې باندې دا جوړې او ګرځونه باندې راپورته کی او عملې باندې کوي پر دشمنانو باندې زما د دین پر دشمنانو باندې په هغه آسان مې د خدای وای قسم وي هغه آسان الله او الله ته محبوب دي چ مجاهدین جهاد باندې کوي لا ولید نه کوي جهاد ولید خدای په لار کې نه جنگیږي ولید خدای ولار ته پر دین باندې سر نه ورکوي ته الله محبوب انسانان مجاهدین ته الله په لار کې قربان شوی انسانان شهدا سبحان الله په اوس وخت کې اوسړي ولار شي پیسې خو په کورو لري بلډینګان په کورو باندې
په بلډینګانو باندې دیره ولاړ شي په یو مسجد باندې غاړه باسي وایم ما مسجد جوړ کړی دی یا نفلي حج ته ځي نفلي عمره کوي چې پتا ده سبحان الله مبارک علیه الصلاة والسلام د یو حج ما چې واچ پرځعين حج د کړی دی مبارک علیه الصلاة والسلام بیا د ټول عمر چې د تیر سوی دی د پر مخ باندې جهاد ګرځونه پراته و د ټول ژوندۍ په جهاد کې تیر سوی و ا دې ونه په حجو نه په عمره ته میدل دی تر دا نه په حج خو دې خدای په ذات قسم چې دا د ټپان چې پراته دی چې زخمو یې چنجي وکړه د کافر مرمه یې پکښ باندې د دغه سره شو وکړه بیت دلیه د دلیه خدای زرچند ثواب درکې دا بیتی و دا د مبارک حضرت سم د زیارت هغه مبارک علی صلوات و سلام هم دغه درته وای چې ما زیارت ته مرزه خدغه کار وکړ ورسه چې په ناموس په قران او په مسجد کې کافران در نه وتل هغه دفاع وکړه ما ته چی شته راځي ما څه ته چی شو غواړې وس زنه مولا په دې لار کې ته خدای پر لحاظ مسلمانانو پر قران سر قربان کی نن مو وخت دی بیا به ارمان کوي دا وخت په لاس نه درځي بیا به ارمان کوي دا حالت په لاس باندې نه درځي بیا به د ایوه مرمۍ دیو کافر په انتظار باندې نه استیا تاسو په لاس باندې شي نه درځي د بدر په غزا کې دا مسلمانان نو کی سره کمزور شو کافران پر ډیر و د مرابطانو به ویله إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم مسلمانان فعجزة برب دا منافقان ويرا ويقول دا بغوش دي دا مبارك عليه السلام الصحابة بيشو ولا ويقول دا خبل دين خطا يستل دي دا خواران تورتو ويقول دا دون كافران سر دي مقابلة كي دا دي مقابل كي دي ولا دي جنجيل وسر دا دي تاكت نو دي لري دا خطا يستل دي لكن مشتا چي دا خلق واي ويدا خوري دي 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 دون كفر سر مقابلة كي ولي نكيجي چ خدای زما سره دینو مقابلت څنګه نکېږي په دنیا کې ته ورته وګوره 25 میلیونه مبلغین چې تبلیغ کوي دعوت چلی په پسته خلو په پسته نرم په نرم لهجه باندې و دې ته دعوت ورکړي هغه 25 میلیونه دي په دنیا کې د دې په دولتو کې ګرځي هغه ته ځغ نه کوي او موږ په دادونه کې کونجو کنار کې بیریږي په ټول ناتو کې 2000 کسه نو کې افغانستان ته بیریږي و ما خصه دي ولې افغانستان جنوب خطرناک دی فلاقي علاقه خطرناک دی بیریږي څنګه خدای سره په بغل نه دی ولاړ تیارې د دوی سره دي ټانګان د دوی سره دي توپونه د دوی سره دي پیسې د دوی سره دي زموږ سره یو مات اشته ته دو یو مات راکټ یو کمزور سره را سره ده ته خدای نصرت لا څنګه یې څوله یې د خدای نصرت په هغه وطن کې چې د دوی بچی دی د حکومت جوړ کړی دی مجاهدین نو ورته ګرځي دی په دا علمن کې دین تاسو نه ویني په دې کونړ کې نه ویني په دې پکتیا کې نه ویني په دې قندهار او په دې زابل او په دې روزګان او په دې غزنی او په دا علاقو کې په دې وردګو کې چې دا مجاهدینو ته دا نصرت ورکړي خدای دا نصرت ورکړي دي دا چې کوم علاقې په لاس کې دي خدای لا پر بغل نه دی ولا لا حق جهاد نه دی او الحمد لله الاحج الجل هواي لكن الرسول الله هو اسمه رسول چې دی والذین امنوا معه اغه کسان چې ایمان را وړي او د سر ملګری دی الله وايي جاهدوا باموالهم انفسهم اغه ما فلا کی جهاد کی بخل جان بخل مال باندې و اولئک لهم الخيرات و اولئک هم المفلحون هغه د فار خدای پاک وي غټ غټ درجه دي او هغه پر ذکرت خلاص دي الحمد لله مبارک علی السلام جهاد کوي صحابه کرام هم جهاد کوي موږ هم کوو ته ملار ده هر څوک چې ولې سرخان ته راځي زموږ لار ته خلاص ده دا ورته وایي چې د جنت مبارک سبا پاک نیت باندې جهاد وکړه د جنت مبارک سبا دا ورته وایي چې ګناهونه دې کړی دي الله به درو بخشي انا نمدرت وين يا ايها الذين امنوا هل ادلكم على تجاره تنجيكم من عذاب اليم واي مؤمنان زي داس تجارت ندرو شيما جد درناك عذاب بس خلاص تؤمنون بالله فالخدا من ايمان ولري ورسوله بالرسول من ايمان ولري وتجاهدون في سبيل الله باموالكم وانفسكم ده خدای فلار کی جهاد وکي بخول بيسو پزانو بند ذلك خير لكم ان كنتم تعلمون تحسيدا فارخير ديك دي بويجي يغفر لكم ذنوبكم الله هو يبناي بدرو بخشما ويدخلكم جنات الله هو جنات ودم مر داخل كما تجري من تحتها الانهار تدرى غلان دي ولي بويجي ومساكن طيبة في جنات عدن اغا باك باك زينا با الله هو بجنات عدن كدركا ذلك هو الفوز العظيم دا وي دي رغت كام يا بيد دي رغت بريدي الله مجد حضرت حمزة مبارك بربغل بنجر او فاسي
د قبر عذاب نسته و شهدت، د زکندن عذاب نسته و شهدت، د حشر عذاب، د عرصات پر میدان ټول خلق د خپل ځان ناری وی شهدا نازول شهدا اگر رواني مش مبارک علی سلام وای او په هغه وینه کې راپورته سي رنگ رنگ د وینو یې بوی بوی د مشکو زی او ای لري سي موږ د خدای په لار کې سرونه قربان کړی دي هغه وینه در بهیږي هغه د تکبیر ناری دي پورته کیږي او ای لري سي موږ سرونه قربان کړی دي لار راکی هیڅ تکلیف نه یې د عاش مبارک در سي لنج الله جل وکښنه ولي انفروا خفافا وثقالا الله وای پورته سي جهاد وکي کجوانان یې شکش پیژري که خوشاله یاست که نه یاست خوشاله که مسکینان یاست که غنیان یاست انفروا ولاسی خفافا وثقالا ځوانان شپږ جری خوشاله وو خوابدي قران او غنیان وجاهدوا باموالكم وانفسكم في سبيل الله د خدای په لار کې په ځان او په مال باندې په مال او په ځان باندې جهاد وکړئ ذلکم خیر لكم ان کنتم تعلمون کوئی داسې لپاره خیر دی مړو تاسو ته وایم تجارانو تاسو ته وایم د خدای پر لحاظ څونه مصرفونه کوي په ودو کې مزوینه ما چې په یو وخت کې شل لک روپۍ مصرفوي الله به حساب نه در سره کوي مجاهدینو زخمو چنجي وکړه ستاسو به حساب خدای نه کوي او ما خبره یو او قران می زده دی من ګرځنه خبره یا او ته وشاره ته فوی اجه پر موبایل مصرفي په خرابات یې وایې ومجاهدینو ته پیسې نه ورکې الله جل جلاله څنګه وایي ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله الله وایي ګمان دې نه کوي هغه کسان چې دوی چې خدای رزق ورکړي دي او دوی د خپل ځان د خپل فضل سره خدای وایي ما رزق ورکړي دي هغه په حالت بیا کوي چې دا دوی وایي د دې لپاره به دا خیر هو خیر لهم الله وایي دا د دې لپاره خیر دي بل هو شر لهم الله وایي دا د دې لپاره شر دي سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامه الله وایي جردي چې دغه پیسې دا به توق چې په ورځ د اخرت په ورځ د اخرت به دا توق چې د اور توق وي د دې په غاړه کې به الله جل وعلا زور واچوم سبحان الله سبحان الله ته خدای پر لحاظ دا به ارمال کوي د چا د پاره ساتي پیسې مبارک علی سلام ټول ژوند کې په مسکنت کې تیر کړ د بیا شاس مبارک وايي وای درې واره په اسمان کې سپوږمۍ را وختل زما د د د د زموږ د بونو د مبارک علی سلام د شوزه په کورو کې ول دیګې نسو باندې دیګ نسو باندې کته غسان نسو پوخ ته ورو شنو وها جهاد خو نه کوي ځان دی غل تک اچولې دی ځان وشار بولې بیرېژه اے مسلمان د چی شي سه بیرېژه د تانی سه بیرېژه د جیل سه بیرېژه د شهادت سه بیرېژه د صحابه خو پر خدای نه یګران چې هغه سرونه قربانول او در مبارک علی سلام خو پر خدای نه یګران چې د هغه مبارک غاش په شهادت ورسېدی چې سید الانبیاء دی د دفتر مخ د جهاد ګرځنه پراته و ته نه پیسې ورکې نه زوی ورسته نه اولاد ورسته یې بیا به ارمان کې دا بیره چې نن در سره ده دا بیره به په ورځ د اخرت د جهنم د بیره سبیا را وګرځي دا بیره کته نن پر غاړه واخی چې نه د تاړې پروا لري نه د کاتر پروا لري نه د جیل پروا لري نه د ټک پروا لري نه د اولاد پروا لري په ورځ د اخرت به الله بیا د جهنم سره د غش پامان کې که په دې وخت کې ته په امان وې په دې وخت کې په کوکی بیا غوناست وې خوړل دي چې شل دي ځان دې ټمب کوي خوراک دې ډیر کوي بیا به د جهنم د بیر سبیا نه په امان د زکندن وته کلیپ ته دی ګوره د قبر وته کلیپ ته دی ګوره د حشرګا پر میدان یو تکلیف ته ګوره او د جهنم وسوځلو ته دی بیا ګوره د غونه پښتنه چې خدای در سوي کې چې زما نازنین پیغمبر وتی ته ویل نه وتلې ته به څورته وای او سره د دې په ټول قران کریم کې چې وګوره دا جهاد په مال باندې دا وای پر جهاد بدني باندې افضل دی وجاهدوا باموالکم وانفسکم اولې پیسې راوړې دي و په پیسو په ځان جهاد وکي اوله پیسې ذکر کړی دی خدای پاک په دی واجه وای دا پیسې ډیره محترم دي که پیسې نه جهاد څه شي باندې کوي تا مسلمان مجاهد ته عمر مې ورانی ولې ده ته به خدای ته ورزیه ته به خدای ته سوال جواب ورولې چیرې کوي جهاد دا ته جهاد نه بولې نو چیرې دی یو ځای خې وکه یا ولاش عراق ته ولاش یا کشمیر ته ولاش یو ځای خې وکه جهاد
کشری یو جای نشتا جهات په دنیا کې یو جای خی وکړه تا پیسې دي ورور د خدای په لار کې مصرف کړه يوم يفر المرء من اخيه الله وي ده حاله سره به مخامخ شي ده سره به خپل وروره تشته و امه و ابيه ده پلار و ده مور سره به تشته و صاحبته و بنيه ده خپل ماي و ده خپل اولادو سره به تشته ومن في الارض جميعا ثم ينجي ده ټول چې ده په دنیا کې سجده دي ټول سره به تشته هلته به دې بیا څوک پر سرپیره دار ولاړې اشیرین بچی هغه نازنینه ښځه چې پر تاپیره ګرانه ده هلته به پر دې باندې ګران یې دا به دې په ورځ آخرت څالي مسلمانه فکر وکړه دین خو اسانه نه دی دین کې خو تکلیف سته په دین کې خو مشقتونه سته حضرت انس مبارک فرمایي وایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم وی مبارک علی السلام وی لچ من غزا غزوه فی سبیل الله کچا ده خدای په لار کې و غزا وکړه فقط ادا الی الله جميع دعاته و الله دې ټول عبادت وکړي فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر کدا چا خوشی مسلمان دي سي کدا چا خوشی کافر دي سي مبارک علی السلام وی ان اعتذر للظالمین نار الله پاک وی مرد د ظالمانو لپاره نار ټاکلې دي قال انس مبارک وی و یو چا پتنجر وکړه ولقیل یا رسول الله ولئ رسول ده خدای وبعد هذه الحديث الذي سمعناه منك واذا ده حديث روستا چتا ما ته ویل چې کچای وغزا وکړه به خدای ته ټول عبادت وکړي د دې روستا من يدعو الجهاد ويقعد څوک به جهاد پرې دې په کور کې او څوک په خپل کور کې چې دونه سخته خبره تا وکړه قال مبارك عليه السلام ويل والمن لعنه الله اغتوت شد خداي لعنتي فردبني وغضب علي او غزبت خداي فردبني واعد له عذابا عظيما ده تبقى الله درن عذاب وركي قوم ويكونون الله مبارك عليه السلام ويلا يو طالبي يو طالبي يو قومي في اخر الزمان في اخر زمانك لا ده جهاد بكسك بني او جهاد بالكل في جنينا او طرغه ده خدای غضب ده خدای لعنت بي مندي او درن عذاب خدای ودته مقرر كري وقد اتخذ ربي عنده عهدا الله وای ما ته وعده کړې ده ما ته ویلې چې اے محمد علی سلام زما در سره وعده ده که چا زما جهاد نه وکړي چا زما د جهاد ته سر ولغړوي ايعذبه عذابا لا اعذبه احد من العالمين دا سي سخت عذاب الله وای ورکم چې اچ چاته ما دغه سخت دردناک عذاب نه ورکړي زید ابن اسلم صاحب مبارک بل روایت کی د مبارک علی السلام سره د خپل پلار سره هغه د مبارک علی السلام سره روایت کی ويقال ومبارك علي سلام ويل ولسيأتي على الناس رابش بر خلق بندي زمان يا زمانة يقول فيه قراء منهم فديك بباز باز قارئان دا واي شف علمنا خبري بقرآننا خبري وليس هذا بزمان الجهاد دا دا جهاد زمانة ندا لك زمان في افغانستان كي تشوس واي جهاد نستنوى قالوا يا رسول الله والاي رسول دا خداي واحد يقول ذلك يوتيوك بدا خبره وكي قال نعم مبارك عليه السلام هو من لعنه الله اغتوك ده خداي لعنتي برغبتي والملائكه دي ده ملائكه لعنتي والناس اجمعين ده طول الخلق لعنتي برغبتي تعيش خالك ستا فاخر الزمان الزمان يبدا خالك بيداسه شدي ويدا زمان ده جهاد مد الجهاد اللي تبلا مست وطن بدر جهاد ورت محبوبي سرك بدر جهاد ورت محبوبي بيلدينغ بدر جهاد ورت محبوبي كافر بدر جهاد ورت محبوبي ابي هريره سبح مبارك بل روايت كي ده مبارك عليه السلام سر مبارك عليه السلام واي واي من مات ولم يغزو كچا كچوك مرسو او غزانا وكرا ولم يحدث به نفسه او نيب اخبر زان كده خبر را وكرا زول مات على شعبة من النفاق واي كچوك مرسو او جهاد يدا خداي فلار كي نوكي اغا دا منافقت پري و درجة مني مردي اغا منافق مرسو ودي مبارك عليه السلام واي نيه مسلمانا دنيا تجي وقورا مسلمانا مخطا وزا احاديث كير دي مبارك عليه السلام واي واي لو ان الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقي كافرا منها شربة ماء ومبارك عليه السلام ويله والكدا دنيا وخداي فاتت ده قماش ده وزر حسيات اللودي كافر تبي يو غرب أمم نوير كري ده قطول دنيا ده وي قماش ده وزر حسيات وخداي تنلري نو مسلمان تاب حسيات سبا وكري تاتسنگ مبزير مصرفية تاتشي وكري تا خو دنیا د ځان د پاره ایمان ګرځولې دی تا خو پر دنیا باندې خپل دین خپل قران پرې شې دی الله دې پر موږ تاسو رحم وکړي دا ستاسو اولادونه کبر تا باندې ګران دي
پیسے قدر بندی گران دی اللہ وای انما اموالکم اولادکم فتنہ دا استاس مالون و استاس اولادون استاس دا پار پتنی دی پرز دا اخرت و بیاستاس دا قوس غلی یا ایوہ الناس اتقوا ربکم اللہ وای اے خلق و بیرے جی دا خدا ایسا وخشو یوم اللہ یجزی والد عن ولدی وای و بیرے جی دا حاغ و رجسا لا یجزی والد چی ات پلار دا پنسی کولی عن ولدی دخبل بچسا ولا مولود هو جاز عن والده شيئا نخبل زي دخبل فلارس عذاب دو جهنم دفك وليس إن وعد الله حق دا دخدا وعد حق دا فلا تغرنكم الحياة الدنيا دا دخد الدنيا فزنجي مدي ونغل يجري ولا يغرنكم بالله الغرور بر خداي خطانا وزي خداي غفور رحم دي خداي بني خطانا وزي خداي بخشون كي دي جهنم تجي مرستي در نبي نيا فرقران در صحابي نيا فرقران پیسی خوارکا ولی دسی که یه چه در وسوه دا خدای پر لحاظ دا قرآن پر لحاظ دا سمکوه عبدالله ابن سلام صاحب مبارک فرمائی وی یو سلید مبارک اسلام دا اصحاب و سکشن استی دا غدی وی مش برا ویلا فقلنا مجوي لو نعلم اي الاعمال احب الى الله مش دا ويلي چ مش کش کوسي وي چ الله تكم عمل دير محبوب دي خداي فكم عمل بني دير مشاركي يجي وي مش دا خبره وكله وي الله تجي له دا ايات رنا جلتي فانزل الله عز وجل الله تجي له دا ايات رنا جلتي يسبح لله ما في السماوات وما في الارض وهو العزيز الحكيم تسبح واي الله لرا چ فاسمانو فمزك كده اگر چه مخلوق چه دا خدای دی که پاس مانوی که دی که فمزتی دی اگر دا اللہ تسبیح وای و هو العزیز الحکیم دا اگر اللہ عزیز دی و حکیم دی یا ایوها الذین آمنو ای مؤمنانو لما تقولون ما لا تفعلون ولی اگر چه تاسی فخلاو ایس اگر ولی نکوی اللہ چشت المخشوی ان اللہ يحب الذین يقاتلون فی سبیلی صفا اللہ محبت لری دا اگر جلدی سر چه دا خدای فلار کی جنگی جی صف صف کأنهم بنیان مرسوس لکه دی یو دیوال یو تادای داس سره مشتی او دی خدای په لار کې جنگیږي نور آیاتونه او احادیث ډیر دي خدای دې زور ته ګورم چې په تخلاصیږي ډیر احادیث دي که خدای پاک بیا وسرا کی جرام بل په خاص په دغه باره کې ډکه کړو ان کې دلی سي خو زما محترم مسلمانانو دا درته وایم چې تاسو جهاد وکي تاسو د خدای په لار کې وجنګیږي په دې کافرانو سره په مال باندې تجارانو ته دا وایم چې دا پیسې چې د تاسو بچانې مصرفي تاسو ماینې مصرفي تاسو رورې مصرفي تاسو مصرفوي دا د خدای په لار کې ووهي بیا به ارمان کوي بیا به دا پیسې په شپه باندې نه درځي تاسو بچان به چرچې پکې وي او د دین دښمنانو ته شکست ورکي بیا به خدای پاک تاسو پر کورو باندې رحم وکړي او ما ته دعا وکوي چې خدای پاک دا بیان نه خاص د خدای د رضا لپاره کړی دي هیڅ غرض هیڅ مطلب نه سبب شي کې خدا جستاس بر قروبا رحمك الله جستاس دعاوي قبولك وما علينا إلا البلاغ المبين.